نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا مماثل له لا ولد له ولا والد له لا أصل له ولا فرع له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تزل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن يكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون
تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم مسلمانان ورونو د سورت بقره 182 نمبر آیت ته او دا په قران کې د ټولو نوګد آیت ته آیت مداینه ورته وي دې ځای کې الله تعالی د کاروبار خبره بیان کړي د تجارت د اغستو او د خرڅولو الله تعالی د یووالي مقصد د یو الله د حکم منل او د ټول مسلمانانو د پاره په آخري کې یو پیغمبر را لګل او بیا یو کتاب را لګل او بیا دا کتاب په ټول مسلمانانو باندې فرض کول او دی کتاب نه علاوه د نورو کتابونو لیکلو منع راتل کتابو په بل څه شی نه لیکه پیغمبر علیه الصلاه والسلام په ژوند مبارک باندې به با بعض خلکو د پیغمبر حدیث لیکل پیغمبر به منع کول چې خبر ده الله د کتاب نه علاوه بل څه شی نه لیکي د دې ټول خبرو مقصد څه دی یو الله به منه آخر کې یو نبی را لګل بیا یو کتاب را لګل او د دې یو کتاب تر آخر را پورې تر قیامت پورې د دې د حفاظت ذمہ اغستل او د یو کتاب نه علاوه د بل کتاب د لیکلو منع راتلل خپل احادیث نه لیکل او خلق نور د هر څه نه منع کول او بیا په دې کتاب کې تمام مسلې د مسلمانانو د ضرورت هغه ټول ذکر کول د ټول مقصد صرف یو خبره ده چې د الله بندگان او منون کی چې ټول یو جوړ شي دوی کې اختلاف نه وي ولی د کم پلار اولاد چې اتفاق کی وي د کم مشر قبیلہ چې په یو طاقت متفق وي د کم ملک او د مشر چې ټول قوم متفق وي نو هغه مشر قوم وي هغه پلار معزز وي دا هغه مشر مختصو کاغن شکته ولی ټول اولاد متفق ده پلار پر سر مړی کوي د کم مشر چې ټول کله متفق دی او د پسې ولاړ دی نو دا مشر ډون وی ډون د کم مشر چې قوم متفق وي دا قوم محفوظ وي د قوم ته څوک کاغذ نشي کړی او د دې قوم مشر لوی طاقتور بشری کم قومونه چې متفق دي د هغه مشران څوک جیب کې شي جواب راکاو د کم مشر قوم چې متفق وي د هغه مشر باندې پولیس چپا چوي شي پوج په چپا چوي شي هزار بار به سوچ کړئ
بیا به مذاکرات کوي. نو الله تعالی دا غواړي چې زما دا بندگان زما دا نوم اغسطن کی چه پدوی کی هیچ ذره برابر اختلاف نہیں، دوی کی دا نہیں چه دا پنج پیرے دے او دا وحابے دے او دا تیو بندے دے او دا بریلے دے دا مسلمین دے او دا عثمانے دے دا پختون دے او دا پنجابے دے دا سندے دے او دا تور دے او دا سپین دے دا عربے دے او دا عجمے دے چه دا ٹول یو مٹھئی او پدی کی دا اختلاف نوی چه دا یو بل سرے لگی نا یو را زد سر لخ کر کے نظم یو را دا چی مشروی زین منم یو را دا چی امیروی زپکی نشتیم یو را چی دا خزان چی زپکی نشتیم مڑا چی جماعت کی داوی زپکی نشتیم چه دا اختلاف نوی او دا جگڑه اینی چی و دل تلاس نیوله او بل دل تلاس تڑله او بل دل تلاس تڑله یو چنگ والا اور یو تنگ والا یو ٹوپے پسر کڑے او بل چکم دے پٹکے والے یو ٹوپے تا کپر وئی بل پٹکی تا کپر وئی اللہ تعالی دا ہر چھ یو گڑی دے دا پار دی چی زما بندگان یو وی مشرق نہ تر مغرب پوری دا یو شیشہ پلائی ہوئی دیوار وی شمال نہ تر جنوب پوری چدا یو کورنے دا پیو غگ را پاسی او پیو غگ کینی نو ددی با خزی محفوظ وی ددی با نوجوانان محفوظ وی ددی با زمکی جیدادونا هم محفوظ وی او د دوی چې کم شاعر د اسلام دی د هغی به څوک خلاف نشي کول. کم رب چې بندگان یو وي د کم نبی چې امتیان متحد وي د هغه نبی به ګستاخی وشي؟ نن خلق جلوسونه وباسي اولو پلانی گستاخی کڑے دا اے مسلمانا ٹولو نا بدترین گستاخ تے کستا پا قرآنے کے اتحاد ہوئے کستا پا قرآنے کے وہابی پنچ پیرے دیو بندے بریلے عجمی عربی پنجابے پختون حنفی شافعی مالکی تاکے نوے تاکہ مسلم لیگ جمعیت سے پیسہ اشاعت نہ ہوئے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہ دا کم زناور او دا کم زندید چہ دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مستاخی کرے دا دا با بلجیم کی پاتشوے ہو بلجیم کی لگ مسلمان دی پزرگونو او دا ٹولی دنیا مسلمان چی پاچی و سرد اقبل و مشرانو چی اوئی چی دا محمد مصطفیٰ گستاخی کڑے دا یاد دا منتا حوالشی و کنیمن پا بلجیم حملہ کرو تا چا خیال دے لاستر لے بینے ویرا وستے مسلمان لوئی گستاختے لار تاور کڑے دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام گستاخی تا گنجائش تا جوڑ کرے دا قرآن گستاخی تا خلق تا توان کری تا تا اللہ کتاب را لے گلے دے چی یو کتاب بوی دا مسلمان تا شپت ذرا کتاب نا جوڑ کر تا تا یو اللہ اللہ را لے گلے دے تا محمد رسول اللہ ورسرا پیغمبر پیغمبر دے ورسرا خودے کھو امام ابو حنیفہ زانتا خودے امام شافی زانتا الہ امام بخاری زانتا الہ مسلم زانتا الہ احمد ابن حنبل زانتا الہ ابن قیم اولو حسین احمد بدنی سے ابلی کلی دا خدایان دی
اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله. اللہ تعالیٰ فرمائی چھ حلال و حرام تد چاپ خلے منی دی طرف ہوئے. مسلمان دا ہر مقصد دا دے چھ مسلمان متحد ہوئی. نو چھ مسلمان متحد ہوئی وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. یا بدا رب زمکا باندے ہم حاکیم بھی اسمانون کی خواسم حاکم دے اس زمکا سارب حاکم دے. مسلمان خوخ اور کا بیا جواب رکھا زمکا سارب حاکم دے. سارب ویلی دی چد جمی منز وکا پا دے ہر جماعت کی او کیوں اسے چور آگے یو ایس پی راگے ویوی چد جمی منز بدل تنکی گی خدای بزرور وی کدا اسے چو بزرور نستا رب پا دی زمکا حاکم دے دا ولی دستا دلاز. اللہ تعالی تعالی یو نظام را لگلے دے اغیط قرآن وی تا قرآن سرا حضر حاسی زنو ملکری کرد قرآن کی دارا غلی دی خویر جیو لنگوی دے دند خمون پا قرآن خب ایدن اہوی دالی کرد یرے امام ابو حنیفہ کو طول زندگی پا دی یرے اغدالی یرے امام بخاری صاحب حدیث روڑے لیکن حدیثی کم دینا روڑے دا اللہ دا کتاب خلاف یا غبن حدیث وی خال نہ پیدا کی دا اللہ دا کتاب خلاف یا غبن دین وی او دا اللہ کتاب سرچی جوڑ وی ہر خبر ٹھیک تھا اختلاف بنا رازی. اللہ تعالیٰ دا ٹول کائنات تا یو نبی پاخر کے ولی راولے گا مکی خوڑے رمبیار آلے گا پا یو وقت کی با لسم بیاو سلبو ہر قوم تا با زان زان لے نبی ہو پا آخر کی یو نبی عرب و عجم ہوتا یو نبی کالو گور ہوتا یو نبی تمام کائنات تا تا یو ولی راولے گا اللہ سر کمیو خزانہ کی نور نہ جوڑے دل یو کتاب راولے گا عرب دو پارے کھلے پارا بے کرا لے گلے ویلا یعظو باللہ منگلے پختو کرا لے گلے وی سندیانو تے پسندے کرا لے گلے وی را لے گئے شکنے شرا لے گئے ولی راولے لے گا کمے ہو اور سرا منشان نو پریس نو مزگار. اللہ تعالیٰ مقصد دا دے چھ مسلمان پا یو پلیٹ فارم وی چھ اختلاف مینس کے ایک کی و خبر ہے مشرق نہ تر مغرب پوری یو دین وی مشرق نہ تر مغرب پوری یو مذہب وی مشرق نہ تر مغرب پوری یو مسلک وی مشرق نہ تر مغرب پوری یو قوم یو نمی وی مسلمان نور نمونے نوی. وَلَا تَكُونُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اللہ فرمائی مشرکان مجوڑے گئے اے اللہ شرک خودی تو انجتا سرا بل رب منی وینا من الذین فرقوا دینهم وکانو شیعا. مشرکان حق دی جدہ ہوئی عقیدے نظریے دینونا مسلکونا جدا جدا وی ڈلی ڈلی دا جی اہل حدیث دی دا جی پنچ پریان دی جی دا مسلمین دی جی دا خو عاشق رسول دی دیتا شرک وائی و مسلمانان خب خون سرپدی کی تقسیم دی ہر سڑے پل نو باندی کوشش کی جی دا نون خوجی مخ کی نارا روان دے اے قرآن صرف تا تا مسلمان ویلے دے ہوا سماکم المسلمین بس بل منساغا پلارم نشی کے خودے نظمات زر چودون مقصد دادے قوما مسلمان قوما چی اللہ تعالی تا باندی دیو اللہ منل ولی ضروری گن لیوی تعالی پا دی قرآن کی دا تمام جگڑو نا دا بچکی دو قوانین سل نازی لیوی تعالی یو نبی ولی را لے گلے دے بتائی وہ کلمہ طیبہ والے فرض کرے دا تا خود اشپک جوڑی کرے
می سودی فغ کلمہ طیبہ اول ویما کلمہ دریما کلمہ سلورما کلمہ بنزما کلمہ فغما کلمہ ستاپلار به سابی کی دیدا شپک کلمہ چی پیغمبر یا اللہ ویلی کی دیدا اول دادا ویما دادا دریما دادا ستانی کبے سابی کی دا تو قوم تقسیموی ته د انګریز ایجنټي مولا په هغه زمانه نه د بخارا او د سمرقند زمانه نه را روانې چې ته د بل علایکار ته قوم تقسیموی مسلمانو د الله تعالی دا ټول امت متحد ستل یو نبی را لګل یو قران فرض کول هو الذی فرض علیک القران پتہ الله صرف قران فرض کړي بل کتابه پتہ نه دي دا ټول خبره د صد پاره دی دا د دې د پاره دی چې مسلمان قوم بالکل یو موټی وی چې دوی کې اختلاف ني چې یو مسلمان لا ګوتې وروړي لکه زما دا بدن سر نه تر خو پوري ستا بدن زما بدن د خزی د نر د لوی د واړه سستن راواخلو غزی کی دی انسان سلوری اکٹا گو تا خو انسان نڈیر لرے دا اغزی کی ممید سی پٹا گو نی پا دی نکی و روماندا دا خلا بچی غوئی کنگوئی دستر کی با کلاوی کی کنا پا دی خوکو باندی با شنگار رازی کنا دا ټول بدن به بقراری کی کنا دا یو بدن تب بدن کی دا سی زی و خایا چه حاغت زی تا تب پاٹ اسنا نور اڑی و چه بل بدن خبر می مسلمان تا سنگنن پا بل مسلمان نخوگی دا فلسطین درد ولی تالا نرازی دا عراق پا درد ولی ندردیگی د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په نوم باندې خاکی جوړې شوې ته به آرام اولې نشوي یره چې مونږ خو جلوسونه ایستی دي خو خیر دې کنه زه به تا نه ښځه کور نه بوزم او ته ماله څه مه وایه خو جلوسونه او بس دا لیکل را سره وکړه چې تا له به ګوتې نه در وړم څومره جلوسونه چې وباسې وباس خپلې ښځې به جلوس وباسې هلکه چی لور در نچوک بوزی جلوس با پیو باسی سشے با کوی دادے والی دادے لور تا دی چی چالا سوا چولو دادے والی زمین دی چی چالا سوا چولو دادے والی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم گریوان تا دہاغ محبت تا دہاغ دین تا دہاغ ایمان تا دہاغ غاغ مبارک پروگرام تا یو سڑے کنزلی گئی بد ردی وئی دا بلچین کے نا جدا دا عرش نالان دے پا ہر جے کیوی واللہ کدا مسلمان مسلمان پا دک شایانو بلوری دی بولو تو بدرے گو بود پورا کوتا نپل باندے عرش خوزی بولو تو قنو تے نازے لوان بولو تو خیرے اوکا بولو تو جلوس ولی دا خلی خدا لاندے ولی جلوس نو باز زه ستا کور ته در ننوځم ستا کور نه سره او سپینو ښځه او لور دې بوځم ما له ګریوان ته لاس مه راچوه بار روزه چیزې وایم تم کو بولو بولو ما خو سر ته ولې لور ته دې چا سترګې وغوړولې سر ته یې ولې پیغمبر علیه الصلات وسلام له کنځلي کېږي او ته جلوس وباسې نن د جمعې پورس ټولو مولایانو ټرین چلولی چې احتجاج وکړو داسې بغیرت احتجاج کې زه انسان عالم زه هغه بغیرت او امتی د سره يم نه زه د سره د احتجاج قائل نه يم زما لورو خور او خزل چې څوک به تیر او دې جلوس نه و باسه پیغمبر علی صلوات و سلام په سیکنده لیکل دي جلوس باسه هغه کار ولې نه کوي چې کم تعالی الله مقرر کړی مسلمانه بے غیرت ہے تکثر بھی ایمان ہے شے تکثر بھی ایمان ساپو ساپو دفترو کی چکم خلق ناس دترو اور دا اللہ پاک دشمنان پدی دیر کے
یو یتیم خانه ده دار عمر ورته وای په هغې کې مولانا ضیاءالحق حیدری صاحب په دې تمامو کلو کوڅو ګلیو کې ګرځي چې چرته یتیم پاتې دی او یتیمه جنۍ پاتې ده او پوښتنې کوي او کور کې د هغه قدر نشته پلار پلندر دی یا یې مور بنځی ده یا یې څوک نشته یا غریبانان دي دا دار عمر مالک مولانا ضیاءالحق حیدری صاحب ګرځي یوه یوه ماشومه راټولوي یو یو ماشوم راټولوي او دار عمر کې خپل ځمکې خرڅې کړي دي واحد په دنیا کې دا سړی دی چې د الله د دین دپاره ځمکې خرڅې کړي دي چندې نه دي کړي او دار عمر جوړ کړی دی باقي کې دا یتیمان جنکې او دا یتیمان هلکان دوی ته ښې ښکلې جامې ښکلې روټې او ښکلې درس ورکوي بلا ورځ یوه ماشومه د بسترو خوا کې او د شوې دا بسترې پېرا پرېوتی دي د شپږو کالو ماشومه ده او هغه ورلاندې مړه شوې ده او مخام یې پته لګېدلې ده اوس د الله دشمنان هغه خلق چې هغه د پښتنو په سر باندې لاس کې بدل شي زغملې هغه په پښتنو کې هر هغه عالم په پښتنو کې هر هغه د آواز اوچتولو والا چې هغه د مسلمانانو د پښتنو په خدو باندې سر باندې چادر په سروي یا د ماشوم د پښتنو یتیمانو لا روټې ورکوي یا د پښتنو ماشومانو لا تربیت ورکوي دا سرکار او دا د یو خپل خانه رغلي دا د انګریزانو ایجنټان دا سړې نه پریدي او په هغه باندې شور مچاو کړی دی دا ذلیل خلقو دا بے دین خلقو دا بے حیا خلقو دا بے عزت خلقو دا د خپل مور پدر مدر د آزاد خلقو او هغه مولانا ضیاءالحق حیدری صاحب جیل ته اچولې دی اوس نه جج د سړي زوېستا نه افسر د سړي زوېستا چې هغه د هغه غم وکړي او هغه جیل کې پروت دی او دار عمر کې ماشومان جاړي چیغې وایي په دې ملک نه داسې مخفوري سړی شته چې د هغه سپاره شوکي سپاه صحابه چې ټول عمر د ځمکې خرڅې کې او د سپاه صحابه دا لوی لوی مشران او دا لوی لوی بیدینه چې دا یې مینه توپ سیټونو ته ولاړ دي سپاه صحابه په نوم باندې ټول ملک خوري او د سپاه صحابه په نوم باندې ځان ته چندې راغونډي دا رسولان نه نشته چې دا پښتنه هغه تمام جایدادونه خرڅ کړ په یتیمانو باندې او د صحابه کرام مشران باندې هغه دا هر څه لوټ کړ نن د بيدینه خلقو د طرف اغنی ولې شوې ده پراپګاندا ورپسې کیږي څو کې د پښتنې کولو والا نشته مسلمان تن مسلمانې نه غیرتی نه انسانې سره یو څه کوي نه ده پاتې مولا تا ته هغه انجی چلې لګولې چې تا ته د پیغمبر علی صلوات و سلام نوم استعمال شوې ده تا باندې چې امت کې مولا څه کوي د تنوند پیغمبر اخلي تا باندې هغه کار حدیث کې راغلي دي چې ته د جامع او بس بس دی بیا او بس حدیث کې راغلي دي چې دا څو کته هغه څه کوي دا څه نو پر پرې دا تحقیق کړي چې قران کې الله څه ویلي آیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم با د قران خلاف خبره وکي تاکین کستا پلار نه چاو وي چې تاسو پلار دا فرمایي دي واخه خبره مناسبه نه خپل به ماته کی او بابا یې چې زما پلار پسې درو ستړي محمد رسول الله پسې تاسو نه تړل تاداری وای ته نو وتر پیغمبر علی سلام وای چې زما د سترګو یو خواله یو خزو کې دی او یو مانځ کې دی تا دا مو منل پیغمبر بابا وای چې زما له خزې خوند را کوي د خزو خزو کې مې د سترګو یو خواله پروت ته پیغمبر علی صلوات و سلام بار په وی جنې باندې نظر پرې وته اورې خښوا او کور تراغلو فلانه بیبي خج ور سره ناشته هغه ته وی چې زور زور وځه او بس خج سره ادا سي وکړ وای وی چې ګوره تاسو خج او دغه خج کې او شه دې بار په بل خپل دا پیغمبر وای تا او منلا رزیل مسلمان تا او منلا هله نو دې چې ومن کړي خدیش ته رزیل و رزیل پیغمبر علیہ السلام چې کوم صحیح احادیث دي
صحیح دی ته نه وای چې بخاری کې دی او مسلم صحیح دی ته وای چې قران سره برابر دی صحیح دی ته وای چې محمد رسول الله شان ته نه خرابېږي صحیح دی ته وای چې مسلمانو کې افتراق ناراضي صحیح دی ته وای چې به حیا خبره پکې نه صحیح دی ته وای چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سر په پورته کیږي کته کیږي نه دی تاسو ستاسو محدث صحیح دی دلته به صحیح وای محدث ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نقطه نشیره گر ته نشیره دے بھائیو شیتا صحیح وئی زبو صحیح وئی مسلمان ندر کی ایمان پاتے دے ندر کی دین پاتے دے دقا منزون دی نوری چھے دے یو منزنہ سواتا سرے چھے چھے خزی تا دی زوک لاس وائی چھے جمعہ تا مندے نوائی کو تک لا بندے وائی او چې کله بلی مسلمانې خور ته څوک لاس واچي تاله مولا وایي ټوله جمعه ته راځه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې به چې تکلیف راغلو جمعه پیغمبر علیه السلام باندې به چې تکلیف راغلو تری ته بیا ناست خلکو ته به چې روزه رزیلا غلط خبره خلکو لا بیان نه خو به چې مشکل راغلو جمعه ته به منډه والی چا وي تا اوریدلی نه دي چې عورت به او ځکه شوق او خطا شور او خطا صحابه کرام غبراو چل دے چاہ حملہ اکڑا صحابہ کرام اچھے حس زینینا لطول پیغمبر علیہ السلام اگر اس وقت طرف واپس صحابہ ہوتے ہوئے چھے خیر شاہ یا رسول اللہ دے طرف تھا خاصی ڈیر سوک لڑو ہوئے کرکر مکھوئے چھے زدنے ہوں واپس ستاہ پیغمبر ہو تا تا مولاتے نہ صرف منزگزار جوڑ کی جدا سوالا لڑو تا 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 شہی جو شادت دینا بولا سم بولا کالو پیغ نہ جوڑا کرا شنڈی دا سی سری وی او دا شنڈی دا سی کھولی وی او دا سی کھولی ستر گی وی او دا سی بچ روان ود دا کی تے تے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام شان بیان وی کتے جنہ شان بیان دا ستر گی دا سی دا غزل پی دا سی دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سڑے او سڑے شیم جوڑ کم زیتا ہو رہا غلام خدای دے ستاسو خدای څوک دے بدی ممبر چې ناس دے زه قسم سره وایم چې ستاسو خدای چې دا درته څو غول خوري تاسو یې منی تاسو تر اوسه پورې دا قران روانه دست چې موږ بدی سره وګورو مولانا صاحب چې دا کم غول غشان تفریق د جمعې پورې د دفتر پورې موږ په لګ دی کې موږ ګورو چې دا سړی زوی او دا څه بیان کتا ته څوک راغې استاد مور یار ولی نه استاد پلار یار ولی نه ستاد نیاو د نکتو سولی نی او تا تراغه چې درته وی وی چې نیاو نکو مور دې راته وی چې پینځه روپې دې درل تا چې د نیاو د نکړه پښتنه نی کړی ور به کی ستا خو د نکړه دوست زمانی دوست ولې نه ورکې پیسې تا لکه مدي ښکاري ته ورته چیرې چې تاسو نه ګوب مو بوت کې څه کوته نه نوزم په دې کې به ته پټ ټلیفون کوي کای به کنه بکای تا تا چې کله محمد رسول الله نه خلقی چې غدا ویلی کله تا تا الله نه خلقی دا ویلی تا تر اوسه پوری ویلی دي چې لکه نه زه کنفرم کوم چې پوری ویلی دي تا تا ویلی نه چې بخاری صاحب لیکلی نه چې بخاری صاحب لیکلی بخاری صاحب خدام لیکلی دي چې صحابه کرام په منس کې اختلاف راغی وګد حدیث ته پنورو کتابونو کې ذکر دی اخیری ټوکړې په بخاری مسلم کې ذکر دی کتاب الغسل کې وے د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د وفات نه پس د انصار او د مهاجرینو د غسل مبارک اختلاف راغی چې غسل د جنابت نه څنګه وزي وی بیا یو چې په جګړې باندې کوو یې رجی دو کسانې برابر کده عائشہ رضی الله تعالی عنها راسای ورو ابل هم دغه رشتہ دار او چې تلاټ عائشہ نه پښتنه او پیغمبر علیہ السلام څنګه نامبر وی عائشہ رضی الله تعالی عنها او برو غفته او بهر یو دې کې وتا ودرې دا پردې نره کو نه ولا غوالا او وتا وی لمبل چې رسول الله داسې ستا خد دې لګه ماته ولم دي پردې ته کې دی ولم بي مولای شه اهل حدیث شه دیو باندې شه پنځپيري شه حنفي شه شافعي شه مالکی شه کوم یو مسلمان چې دا خطر په بهار او مخامخ ولم بي نرے پردہ کی امام نووی وی لیورا آلی بدنیہا وی دا سی پردے لگو لیو جدا برا بدنی تارے دا وی خیر اتا لگ کر ہر سے او من لچے حدیث بخاری و مسلم کرا گلے دا تا خیرت کو لے شیطا پا عافیہ سی دی خاقے تا پا محمد رسول اللہ خیرت کی تا با غیرت تو کی پزیا والحق ہے دری سے باندھ چی ما شمان یتیمانان جاڑی نا تدا امام بخاری باندای
ته د امام ابو حنیفه بندای ته ولاد امام شافعی بندای ته ولاد دیوبند بندای زه رب باندې قسم خورم چې ته په منبر د ناس خلکو بندای ته د رب سره بنده نه رب صرف ساد دید پارا دا نون تا اخلی چی پایی گی چی پا دی باندی ما تا دیری مسیح ملاوی گی در رب کو نون باندی خزی سرت سملی کتا رب نمان لی و نون دینا گستی چا خزی در کولا دی رب کو نون دی واده کرده دی پی مسیح کوی دی رب کو نون باندی دی دا کور و سپوری بچت دی کتا نمان لی خلکو با دی کور لوچلی وی در رب کو نون دی دکان و سپوری بچت دی کنی دکان با دی خلکو صرف رب ناما دید پارا اخلی چی پای دید تو لا کا قران نہیں کا روایات منی واللہ چت دیو بندو پنچیرو بارے نہ خیال مسلمان سب کم یو موضوع دا سے چاگے باندھ بس خبر او کم حضرت بل پالا کم وقت پورے بمن دا چی ہو اللہ اکبر اللہ دیر لوئے دے چوس کو کتا تک لاس کی پولیس راشی زبرتا ہوا ہے انشاء رب لوئے دے وستا پولیس لوئے دے دا پولیس چالوئی کڑے دے چالوئی کڑے دے دائے میں نے امتیئے چالوئی کڑے دے تو والا یوا پرچا دو ووٹ ورکی اغن خودے جوڑے تے منتخب کئی اغا پاور کی گی ویما پرچا ورکی نور پاور کی دریام ورکی نور پاور کی بگم ووٹ ورکی نور پاور کی زر ووٹونا ورکی نور پاور کی لاکھ ووٹونا ورکی نور پاور کی دا ووٹ اللہ لولی نور کی تو خدا ووٹ اللہ لور کا مولا دنا چگه در توی فیزا اللہ ایم از اللہ پا دیو اللہ دم دا اللہ اوٹن از ضرورت نشتا دا رائے دا سا قوت دا سا چی کم خبر دا دا رب سر ملگری گورتے چی زستا دا اوٹ نمانم زستا دا جمہوریت نمانم زستا دا مدر پیدر آزاد دین نمانم زستا دا دا انگریز قانون نمانم نن نفس زستا تا معاملہ ندر اوڑم زستا باندے دستخط نکوم دا ټول طرف پسند کې ودرېږه ستا الله بیا اکبری ستا بیا اکبر څوکي بیا به د رب خلاف څوک رب نشي کولی بیا ولې دا به بیا امت او بندگان چې دا به متحدي بیا پوي کې چې ما سره به خلک ماتي بیا به د رب العالمین خلاف د محمد رسول الله خلاف بیا په فیسبوک باندې خلک کنځل کوي بیا به کنځل کوي زما او استاد دشمن لندن کم گٹے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والے نے جگڑلے کہ چتا دا اللہ بندہ نہیں کہ بندہ دا امام بخاری دے امام ابو حنیفہ دے امام مسلم دا زما کی خدایان مانی تا چی کلا دا یو قران مان لو تبا دا سی او چ چی دا سی شی بیا اشھد ان لا الہ الا اللہ ورت کی تو زلا نہ مولان چی جو اشھد ان لا الہ الا اللہ تو زلا وی الک رشتہ وی کدرو دارو اشہدو باندې پوی شہادت درته وای گواہی بغیر دستر کی لدونه کیگی مسلمان جواب راکا د دنیا یو عدالت رته او خاص دستر ګو لدنو نه علاوه گواہی قبلیگی قبلیگی ته چې کم عدالت کلا چې د انګریز د جوګرا د سکھ د یهودی د نصرانی د خرو عدالت ته چلاړ شي چې وای چې زه گواہی ورکوم ادنه تاسو چې چا په ټیم کې موجود وي پستر ګو دي دو په شي شي نه ووم بنا خو گواہی ورکوم پسې په ایمان ہے څوک ته کبرې وای او ته چې دا 24 غنټې ستا مولا درو کوئی چې اشهد ان لا اله زه گواہی ورکوم چې په دې علاقه کې الله سره بل شریک نشته دا درو کوئی کرشتیا دا حالت په دې علاقه کې لیدل دد پالا کې پیو الله خدای دې تا پالا کہ خوار سڑے خاندان لا خدے دے خدے اخشا توئی جلا اللہ دے حکم نہ خلاف کر کے خدے یو کر کے دے بل کر کے دا خدے خدے یو چوئی دے بل چوئی دے تا الہ خبر پئی گے خدے وئی جدا سی دی وئی دے دی وئی جدا تا نن سرکار تا حکومت تا قانون چھ سینا کار سینا او کی تا قران تا رب تا رسول ستا دین چه دی وحی
سل کوڑے ورتا ولگا زنا کڑے دا سل کوڑے ورتا ولگا زنا کڑے دا استاد ٹول مل کوئی نہیں جی مزے ٹھیک نہیں دی جے تو اچھے دا پھن دے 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 پار خدای بر دے کلام تے سنگے جے شہد اللہ الہ الا اللہ اتحیات کے بیل وے شہد اللہ الہ الا اللہ گتن دا کیڑی یو دے کینا امام بخاری دی جان لا خدای دے شافی دی جان لا خدای دے نند تپ بخاری کی روایت خایا ما گڑے گی بور تو ای بچ خ دای ویلی بس تو ای پیغمبر بخاری عمر تا چاوی چھ دا پیغمبر ولی دا کتاب لکھلے تا تا سره چھ کتابونه دی دا امام ابو حنیفہ لکھلی دی امام شافی لکھلی دی ہدایت امام ابو حنیفہ لکھلی دا شمی امام ابو حنیفہ لکھلی دا علی امام ابو حنیفہ لکھلی دا بخاری امام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھلی دے مسلم رسول اللہ لکھلی دے خلقہ تمانی چھو یہ رجی قرآن وہ بیان کرتا ثابت ہے قرآن پر ڈنڈیزان ثابت کرے دے قرآن پیغمبر نہ دے ثابت کرے قرآن جانم مان لے دے خلق نبی پہ مان لے دے ان کن تم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثلی اے خلقہ کستا خدا خیال وی جدا دا اللہ کتاب نہ دے نر شے و آیات راوڑے دا سی خلق راوڑو مجھے نہیں راوڑو قرآن پہ جان خلق مان لے کرو اللہ مان لے قرآن خلق پہ جان خلق مان لے اللہ پہ مان لے خلق تو قرآن دا مقابلین عاجز خلق تسلیم کو وما هذا قول البشر دا دا بشر خبر نہ دا بیا قرآن وی محمد رسول اللہ زم رشتہ ہے مو دا پیغمبر ہم رشتہ ہے تا الٹک نہ خبر ہے رسول اللہ خلق باندے او منلو چھ دا قرآن دے دا تا نہ رسول اللہ چا منلو نہیں قرآن منلو واڑو پس بے پروپیگنڈا کرے پیغمبر تبے شاہر او جادوگر او مجنون وے او قرآن تبے مخترا وے جدا زان نہ جوڑ سوے اللہ او تا چیلنج راولے گلو جدا نہ جوڑ وینا نہ تیم جوڑ کا تو خم نہ ریے کنا ودعو شہداکم من دون اللہ اللہ نہ سوا دی چھ چمر طاقت نہ استعمال کا تو قرآن پشان یو صورت راوڑا خبر مسلمان خبر اللہ تعالی مقصد نہیں یو دل توالار دے نبل نہ کئی بل دل توالار دے وہ ایدا چھو تو ایدا تعلیم شیشے دے کا کتاب بڑھ کے تبلیغیان والا تبلیغ نصاب ہوئی بل دل توالار دے درس کے چچنگ مسلمان دا کم پیغمبر دے چھائی وہ تیویلی دی چھنا فرنا کوا بل تیویلی دی چھ درس کوا بل تیویلی دی چھ تعلیم کوا دا درے خبر یو پیغمبر کوا لیش دا چھ تپ پیغمبر ورطاڑی خود دروخ پی ورطاڑی زما پیغمبر بو دغه درو خبرو کی وا خبره من تکړی دا به مولا تا جوړ کړی چې تبلیغی نصاب مو آیا او قران مو آیا او نن په نن کوا هغه دې کی وا حلقه کې نه ذکر دی کوي او بل کم فاروانی مسلمان او زپ دې خبره تاسو بوای چې نن د دلې حجاول دې زړه زما کله کله دې خبرې ته سوچ زما دا خبرې کم خلک او دې کنسل خلاف نه راځي نہ نمی داولی دل سے زما اوریدن کو ضرور کری کی دھوکائی پری کی فراڈی پری کی دو مسلمان بے حیا گیری پری کی دو مسلمان بے زدی پری کی کارا گنا ہونا پھٹ پھٹ زو تکی نہیں ہوا کارا گنا ہونا وہ سب پوری زما اوریدن کو نے دی پری کی حالا قرآن دے حالا قرآن دے زدیز ہے کہ چالو رو پینزو کالو نا درس کوم زما پا درس کی طرح سب پوری دو سو کان نشتا دو سو نا سو بمنی دا چنگ قرآن دے دا چنگ مسلمان دی نن اعلان کوم اچھی ویزیر آگلی دی دو پیت قسم پخدے پانڈی خزی بم رائزی
نن اعلان کوم چې ما سره داسې دند چې خلکو نه بیماری د اعلان دی ځای باندې وځي یاره کدا خلکو لاندې ځایونه ټول را نوړ زبد سړي تاسو کوم دین باندې کوم اسلام دی کوم انقلابیت دی دا کوم قرآن دی چې تاسو تر اوسه پورې متاثر نه کړی قرآن کے لفظ راغلے دے چھے منگا کدے دے جنگ نوا پس لار شو منگ دا عزت من خلق با دا بھی عزت خلق ہوئی دے کلی نوا باز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دا روس کیوں بلجیم کیوں برطانیہ کیوں گرجک کی کیوں کولو دا مسلمان دان توی صفی اول کی رسول اللہ پس ادرے دو او چکل مرشد پیغمبر علیہ السلام و سلام کو تک یہ خفت جلے دے اللہ علیہ وسلم دا قول استاسو دا روایات زد دی خبر دعوی نکو چی رسول اللہ جنازہ کڑی دا زد دی قائل نیما زما درس بتا سو ری دلوی قرآن دا ندی ویلی استاسو حدیث دا ویلی دی استاسو ایمانے چی اللہ منا کڑی دے وغی کڑی دا چی کما او یا زلا چوک منا کی بیا بیم سکو حالان کی دا آیاتونا دا لار کرا نازیل دو دے یا ترو سپوری مردار شوے نو دا آیاتونا نازیل پیغمبر علیہ السلام کو دادا جنازہ سنگ کلو خوب قول استا چڑے تو خود مانی تو خود خدا کا مسلمانی تو خود ممبر والا خدا مانی ہاں بیا مت منافق پیغمبر جنازہ کڑے با خبر استا سین دین دے کس مولیاں بیان نہیں بخاری و مسلم کو قرآن نہ اچھتی ہدایہ و شمی خود دینی اینم دیر اچھت امام شافی خوب یا بیدی وم اسمان کے دے پیغمبر علیہ السلام دوبارہ چرتا معراج تا خطل ہے کہ دیشی وم اسمان کی ستا صدا خدا یا نہیں بیدی مسلمانات تن دا پیغمبر دفاع کرویشی تن دا زیولحق ہے دری پشان چی دو اومت پو یتیمانان و سر باندے لاسک دی تن دا دفاع کرویشی تا نہ دا عافیہ صدیقہ دفاع کویشی ستا پا قوم کی ستا پا ملکی چی کم سڑے دا پختانو دا مسلمانانو پا سر لازک دی اقا سڑے دا حاکی میں وقت تارگیٹ گئی جی لونتے چھئی و تب یہ چھے گئی تیری جو برکاتا نبل بوچھو چلے تکلے ہوں گوڑی ردو پھر بیت اللہ پہ چلاڑا ممتالہ میں دعا اوکڑا لکا مالا دعا سلکے خدا دول لسلک روپے دی چھلتا ہو لکا والی دا دلتا دربان دی فرج وی چھلی غریبانان لدے ورکڑے ہوئے دا بدی دلتا ورکڑے ہوئے چھپکلی کی غریب و نہار و بربند وی حج فرض کی گی ستا سمولا دی ماتا دا مسئلہ بیان کی بس بیاو مانا مرسا چھپکلی کی غریب دے بربند دے و آغا خزا تو بمی دی خدا دا آغا پر دو کرو کے ناکارا کرونے کئی ور سر خلق دا آغا زامنو سر خلق ناکارا کرونے دیو بردہ وجنا ستا پا محالے کی دا سی خلق ستا پتا باندی دول لسلا کرو پہ حج تا لگول پر تخمات دا مسئلہ لگو خیر پا دے قرآن کے رہتا ہو خیر او دا ستا سو دین چکم دے پا دے کے رہتا ہو خیر شامی کی آلمگیری کی اکلان کی اکلین کی مطا پا کم بارا وانی یو سو عملون ای در باندیس دکڑی چی جماعت ترانا نو تینو ای بیاتا تر جڑا کیوی جی کدام صرف دین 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 سیوا دین مشتا دا جماعت نجیبا روزی دا دین با دی پلار کئی دا کوندو سر با خلق مدد سنگی دی دا قیدیان با چوکر اخلاس ای تا قرآن که دا قیدیانو در اخلاس ای یو نا با دری آیاتا دا ستاسو پا آیاتونو که دا حدیث مرا طاقت نشتا صرف پا حدیثو که طاقت او دو ملایانو پا خبرو کی طاقت دی تا دادانی دی اوری دلی چی دی دروازی نا بار روزی پتا باندی چک فرض دی کم خلق چی غلامان دی کم خلق چی قیدیان دی دا با دو امت پا دی پیسو باندی را خلاسی زکر چی دا کم پا کرسیو ناس دی تولو ننویم پا کرسیو باندی ناس دی که بخ خلق کم وی خو دیر کم دیر کم اکثر رزیلان چی ناس دی پیسو ناس دی پیسو تا ناس دی پیو یو سیٹ باندی کرڑون روپے ورکی نو کرڑون روپے بگردی نا نن دی یو سڑی باندی لس 302 دا امت دی غریب سڑی تا پیسے جمع کی ہو دی افسر لدی ورکی ہو دی جج لدی ورکی سباب آغا بری بار دی دا پتا فرض دی مسلمان عافیہ صدیقہ ستانا خور دا ندی خدا دا ندی نیا دا ایچ دی ندی ستا خدا صرف فقہ دا چکور کی در سرانا سرانا مڑے پی کئی
لتک تور او بدرنگ پدی مڑے کئ خود مسلمانانو غ فلسطین کیا خلی خیندی باغو باندې تعالی غیرت نظر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو بان گنزل یوش ویلیاں اعلان کڑے جولو جلوس راو بس خدا کرے اس کے بدر صلی اللہ علیہ وسلم او دا او سر بنا نظریہ نہ دا مولا مولا سے چپ باڑا کیو ما جسما پاواز لکونا خلق پر تکیدل پا اغ وقت دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلاف خاکی جوڑے وی پتا اعلان کرے اوشالا سو احتجاج کو ما ادلتا پا پیخاور کی دی دا مسلمانا نو دکان نا لوٹ کری ما اغ وقت اعلان کرے اوشی زدر سر نشتا ہے پا اقبل سڑی باندے کتا کر آخلے اقبل خد باندے کتا کر آخلے او چکل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیزتی العیاذ باللہ پولینڈ پلان کی لینڈ کیوں شیطہ دلتے ہیں خودی جنوس زور رسی آگا تھا سوکہ وہ سب پورے وار کھڑے دا تولی کئی دا تا دا مسلمانو جذبہ واچ دی تا مطلب دارے چا مسلمانانو کی لگ زک غیرت پاتے دا چا دی گرمی تا اوزی اکری ونونا اوش لئی دا برور پوئی گی جمڑا دی سر خوالیس نگی سبا سبا بدام گئی تا مسلمانو تما لندائی مولا دے دشمن دے قوما افسر دے دشمن دے قوما واللہ چی دے دی پتا چی سکی کی پتا ہے دا کا مشران کئی او قوما دا قرآن دکا دا خد پہارامی تو دا مشر پہارامی تو دا سرکار پہارامی تو بپوئیشی نما خبر کولا مسلمان روڑا دا اللہ تعالی چی دا قوانین را لگلی دیو دا یو پیغمبر و یو قرآن را لگلی اس خود مسلمان یو قرآن نہ دے بخاری جان لا قرآن دے مسلم دے ابو داؤد دے ترمذی دے نسائی دے ماجہ دا جان لا قرآن نو دا دین او چھتی بخاری او مسلم نہ خود سر سوک ویلے نشی کی کی صحیح روایت تا چہ تا پکی سو نہ ونا خیم دے سڑی بس وے نے ملک تا کہ میچ تا خود چاہے شیر رضی اللہ عنہ دو صحابہ او رسائی اور پمخ ولم بن ستا مور بس تا پمخ ولم اولی دا پختن ہے چی دے خدو نکوالا ابو بکر و عمر و عثمان پول مڑو نرو نمخا نرو تخوصل نمالو جواب راکا داتا اثر ورکاو الگواری بخاری سیب داتا اثر ورکاو الگواری مسلم سیب چکنی پیغمبر چی وفات شایو و خلقی دومر جاہلان پری خیو چی نارناو کی دے خوصل طریقہ چالا صرف آئی چی تا ملومو انور خلق جاہل پری خیو چی وطنو خودن داتا اثر ورکاو بس اس خلق کو خدا کرے وہ قرآن دن اللہ اندھے شوئے اللہ اندھے قرآن دن برے کیوں دا نور کتاب دن دے اللہ اللہ اندھے ہر کتاب دے امان علیہ شیخ و پخبلا در آجا فوائلو للذین یکتبون الكتاب بی ایدیہم ثم یقولون هذا من عند اللہ اللہ فرمائی ہلاکت تے غلا سنو لرا کیا کوئی کتابوں نے جان نہ لکھیو بیا وہی جدا دا اللہ در رسول دا قران ویلی مسلمان دا اللہ تعالی چھ دے خلق یو اللہ منی چتا صبح یو اللہ منی دے یو اللہ حکم بمانے دے یو اللہ قانون بمانے او بیا ور باندھی یو قران فرض کر دے هو الذی فرض علیک القران بیا ہا اللہ چھ یو نبی کتاب دی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر آخر وقت پورے خاتم النبیین گرزا ولے دے او بیا دا یو قانون در باندې فرض کړی دی د دې صرف وجہ دا ده چې الله فرمایي چې زما بندگان یو وي چې په دوی کې بغض نه یو بل سره کینه نه جدا والے نه تور والے سپین والے پکې نه وي خلاف عربیت عجمیت دوی نشي جدا کوي او پنج پیرے تو وهابیت نشي جدا کوي چې دا بالکل یو موټی وي چکل دا امت یو موٹے وی بیا با اللہ اکبر وی بیا با اللہ دمر اکبر وی چی بل جنگ نا برطانی کی بسول دا اللہ خلاف خبر نشکر ہوئی کی بشرانا والا چی دوارا شہن دام دیو بھائی بیا با اشہد اللہ الہ الا اللہ وی بیا با وہی ٹک وی چی پدے کائنات کے پدے سمکہ زمن پدے کلی گیر چاپیر کی موازین وی چی نشتا بلد خبر منلو والا ذات مگر یو اللہ دے بیا با اللہ وس خدای یو الله خبر ما ده تو یو پولیس والا در باندې را شي زبتا ته وایم چې خدای دې غره ور دی او کدا دې غره ور دا خدای دې یاري نه خدای خلاص دې کړو کرو سر کور نه راوته یو دا خدای یاري نه بدوم رمنده وایي
مسلمانانو دا آیت می شکم ویلے ہوا گی تو خود سر جوڑ نشو مقصد و غرض می بنیادی دا اللہ تعالی دا قانونیو کڑے دی دا پارا دے دا اختلاف زکا غرزولے دے اللہ تعالی فرمائی وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ اے مسلمانو اختلاف مکوے ہوا بمزی ختم بشے امام مسلمانان ورتا حدیث جوڑ کوئی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی لی دی چھے اختلاف امتی رحمت کم پیغمبر چھے دا قرآن روڑے دے چھے پاغی کی زی پا زی دے اختلاف منع را گلے دا د اتحاد دعوت راغلی دی او مسلمانانو ته هر وخت ویل دی چې کتا سو اختلاف او تباہ بشه هغه پیغمبر دا وی چې اختلاف او امتی رحمت خوستا امتیانو پیغمبر علی سلام باندې دا درو پرتړي دا بخاری صاحب مسلم صاحب ابو داؤد صاحب او ترمذی صاحب او نسائی صاحب دغه خبرې لیکلي خیر خبریں پکشتا دا مطلب مونی بھی چکا سوئے گی دی کتابونی کیاڑو خیر خبریں نشتا زدہ قویم چی خیر خبری دی اومن لیشی ناخام خبر دی دی ہی چانی شی مانی دسمکی خدای اممانے اللہ تعالی مقصد داری شدہ اومت یوشی ندودی پیغمبر تب چک کاغنی شکے شدہ اومت یوشی ندودی قرآن تب چک کاغنی شکے شدہ اومت یوشی ندودی خضو تب چک کاغنی شکے مسلمان استا پا خضو سو شو تد پلسطین خضو خبری تا بچی تا بچی دی اغنی دی بچی قرآن کریم کی شدہ کم دا قیدیان اخلاص اولو اگر دعاگانی شی اللہ ذکر کری دی ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا مسلمان اتا تا یاد نشی چھے پیغمبر علیہ السلام و سلام تیو کس راغے و توی چھے دا اللہ رسول کلیمہ و آیما مسلمان ایگم پیغمبر علیہ السلام و سلام شہادتین و ارتوی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبد و رسول کلچ مسلمان جو جمعات کے ناس تبلیغ والا خواہ وقت کیونے اور نہ ہو وقت تصوف والا کنیوی لیوی جمعات کے ناس بہتاور ہو دغو خلقو خلقو تجوڑا کچھ جمعات کی چھو کینی بخدور ہو زمان دا یقین دے چھو جمعات کی بیکار ہے چھ دا غوی بل سس مسیر نوی نہ جہاد پی جنی نہ غیرت پی جنی نہ نان نفقہ پی جنی نہ قرآن پی جنی نہ سنت پی جنی بس دغا سڑے بجمعات کی ناس کی تسبیح بے رکھو کلب ہوتا پیر ہوئی چھ سلزلے ہوایا دے بے سلزلے ہوئی کلب ہوتا چھ بس ہوا سلزلے بزلی آبی پوئی کی با پینا چھ چھ نو آگا چھ ماسکخین منز پیغمبر علیہ السلام پس اوکو قرمازی گر جمعات کی تنش زړه کې وي چې دا به موږ تر کومه د بس په یو اړخ په بل اړخ باور کته تبلیغي ته خو وې تا به ویلې چې یو وخت کمه ځای نه راغلی د پیغمبر جمعه ته او د په پکې پروت وې وې ودا څه کنه به وې خو چې تبلیغي هغه وخت ته نه وې خو چې صوفي څه هغه وخت ته نه وې خو وخت کې وزګار خېلو چې تاسو نه وې پیغمبر علیہ الصلات والسلام تو ورته یا رسول الله زهو خب ډیره وسوسه می زل او زب تر کده خو ایمان کې ناس کومه ده الله رسول ایمان کله راوړې مسخین نمخ دا پته نشته چې سار مولا بانک سره راوړې کې دی شي لس بجې راوړې وي ولس بجې ایمان راوړې کې دی شي جمعه کې و ګنټه ناس دی بینست کډیر ناس دی کډری کې وته چې دا الله رسول زو جمعات کې وساوړ مراوړ مې زب بیا څوک مونه به زب نه استم هغه وی چې نو څه کوي وای چې مال څه کارا والا کده اسلام هغه ته چې اسلام نه مخ کې دې څه کول دې هر رسول الله ویلو حال نه وی وایا څه څه دې کول وی چې یا رسول الله ما خو ډاکی هغه ته چې واچو پنځه اله د کار سره وی موږ له خصوصیان نه دي په کار چې صرف استری کوي وته وی وی چوز د اسلام د پاره ډکیا چوا کنه د پسې سړې مې پکارو هغه د سی غلې غلې شي چې اسلام د پاره څنګه ډکیا چوي وته وی وی چې ما کا خو دې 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 وی او چې خپل شهر مې ما کې نه نه راغله او دا سړې وته چې
مکه دی لیدلې دی ویو وی په مکه کې زمون مسلمانانو وروڼه خلکو قیدیان کړي دي آو وی ګورونی کوکو کې تړلې دي بالکل دې ته معلوم دي چې آ چې بس کورونو دا وړه د قیدیان راځه خلاص او هغه ته چې خو په سلګر ته داسې کار حواله کې جی خوشاله لاړ مکه ته لاړ او د شپې نه نوته اگر تا خو معلوم دی پلنکی کرا تڑلے دے صحابی پلنکی تڑلے دے صحابی دے پیغمبر بانی چا ایمان رو وہ سم دا حال دے دا تچے او سچے باہر گرزو ما ہوتا ایمان ندے راوڑے وہ سم چے چا ایمان راوڑے دے اگر دشتگر دے چے چا ایمان راوڑے دے اگر دشتگر دے چے چا کے ذرہ برابر وینی چے برطانیہ کے او سے گے تا پخدے راستی کا خلاص تا دا زڑا کے وہ نوائی چے منگا آزاد گردو دا منگلا مسلمان شوی نہیں دا خو مونږه اجازه ورکړې چې خیر دې اپی سره څه کوي کوا نور مسلمانانو څومره خدي دي چې خوخي وي جی زما بستر کې پټي زما مقدس واړو او ته چې دې کور ته نه وځي زما داسې مخاړو او چې دې کور ته نه وځي زو بیا داسې زما جی بالکل څه نه وایم نو دا ما ہوتا چې بهر ګرځو ما ہوتا پدی بے معنی نو هغه چې ایمان راوړو مکه ته لاړو هغه ته خو پته وه چې چا چا ایمان راوړی دی هغه ټول تړلې شوي دي قیدیان دي زنجیرینو کې دي نو هغه اوس روان دی په کوڅې باندې یو کور له ورځي د سره یوه جنۍ جوړه وه د معشوقه وه اسلام نه مخکې دی په هغې مینو هغه په ده مینو او دی به هغې پسې ګرځېده تاسو پته دا عشقونه خو به موړاو کړو لړاو کړي او که نم دی لړاو کړی صرف د الله کتاب نه دی لړاو دا دې نه بالکل نه او نور خو ته دې بوډاګانو نه پوښتنه وکړه چې دوی څه نخري کړي نو عشق خو دی داسې شی چې ده به ورته دروازې ټکولې او دی به په دیوالونو ور ښکاره کېده او ده به ورته اشارې کولې چې راووځه ښځه خو وزګاره نه وي سړی وزګار نو چې دې کله لاړو اسلام مسلمان شو نو هغه ښځه حیرانه شوه چې دا یار دې څنګه نه ښکاري مخکې خو به ما پسې زړه چاودېده اوس درې یا څلور یا دوه ورځې یا څومره وشوې چې دا سړی ښکاري نه نو دا ښځه ورپسې ډېره لیونۍ شوې ده نو بار راوتې ده کوڅې کې ګرځي چې سړی ولیده یار یې را روان دی نو هغه ورته په منډو منډو را روانه ده چرته وي او سړی تې شاته رې وسې لګولې دی سړی تې شاته ځي ښځه ورپسې روانه ده هغه تې شاته ځي ښځه ورته وایي چې څه چل دی دا دې غر کنو مخکې خو به ته راپسې وي زه به دنه پټېدم اوس زه درته توره شپه کې الله درکړې یم او درپسې ګرځم او ته رانه شاته ځي هغې ورته چې ما اوس حقیقي یاري کړې ده الله سره زه اوس دنیا یاری چا سره نه کوم بس ما کار بدل شوی بس دا غینه دا صحابی ولګیدو او یو یو کور نه به یو یو صحابی پټولو راښتو به دا اسلام او تمنځونو په پروردګار دی په دقه منځ مړکا او ته خوشاله گیم سجده باندې پلانې مړونی او سړی خزه بازار کې راي ساره کړي او چا وته وي چې الله دې برکه کور کې وهاوی چې کور کې کوئی جوم ګورم کنه دا خو همیشه بازار کې وی کور کې وی نه نو چې واخذ کور کې نیوی چرته به وای مسلمان جهاد ته نه ځي چلته دې مړکی د مسلمانانو خدمت د پاره کوڅو کې ته نه ګرځي چلته اسرائیل د ناراضی نو ته به اسرائیل چلته ځي خو یا بل ته ته کې د ناراضی یا به جمعات کې مجبور دی بل دې دا ته ونه وای چې زه پخ باندې ګران یا موضوع ایمان سره لړم نه نه بل دې کې ملاویږي ورته نه ټول اور جمعات کې ناشته او بیا خوشاله وي چې زه په یو سجده پلانې مړم ان لله دا قخزای چې بل ځای کې ملاویږي نه بازار کې خوان مندلې وقځي کې په جوړو در باندې خيږي مسلمان هغه داسې مسلمانو هغه ډیوټي شروع کړه مسلمان را تختولو د قیدونو نه مسلمان تا ته د جمعات نه او د مولا د طویل دي چې مانځنه لوی رکن اړو دنیا کې شته نه او بیا په خپل درته وایي چې قران کې مونږ نشته او که دا خود نشي مونږ ته د قران کې منظور کتنو چې تا ته پته ده چې د کم شي تفصیل الله نه دی بیان کړي هغه به ډیر اهم یو که د کوم سیزونو تفصیل بیان کړي دی هغه به ډیر اهم د میراث الله یو یو حکم بیان کړي دا د منځونو ډیر اوچت دی تا ته پته شته د پردې الله یو یو حکم بیان کړي دی دا د منځونو ډیر اوچت دی
د انسان د حقوق یو یو حق الله بیان کړی دی. دا د منځ نه ډیر اوچت دی. مونځ الله نه دی بیان کړی، دا ډیر وړوکی رکن دی په تمام ارکانو کې. دا مولایانو دې د پاره غټ کړی دی چې دا د انګریزانو خوښ دی. امریکې کې پہ پابندی شته، اسرائیلو کې په مانځه پابندی شته، د دنیا په یو ګوټ کې پشته. دا د غیر مسلمو خوښ عبادت دی، مونځ، روژه، حج، زکات. ځان سره کار لره زرا کم اسلام چې بل مسلمان سره او د نورو مسلمانانو د غمخواری او د خیرخواهۍ نامه ده. هغه مولایانو شاته کړی، مسلمانانو لږه تبدیلی ځان کې راولی، لږ قرآن ته وګورئ، درسونو ته کښېنئ. او چې دا کم خلک نږدې جمعې ته راتلی شئ، تاسو درسونو ته هم راتلی شئ او درسونه اورئ، ځان کې تبدیلی پیدا کړئ، دعوت وچلوئ. دعوت دې ته وایي، دا تبلیغیان چې کم دعوت چلوي چې چیلې له رضت دا ګپ لګوي، قسم په خدای. دا امت ورته څه ځکه نه وایي چې دا ډېر دي خلکو یې جوړ، دوی پسې ووایي ملګري دې ختمېږي. مونږ خو سم ملګري ختم کړي دي، مونږ په دې خبرو نه یریږو. اصلي دعوت د دغه قرآن دی، بلغ ما انزل الیک. خلقو ته دا قرآن ورسوئ. والله چې خلک د قرآن نه ناخبره دي، والله چې په ملا په مسلمانانو بخاری، مسلم، ابو داود، ترمیزی منلی دی، چې احناف ورباندې شامی و عالمگیری منلی ده، والله چې قرآن نه ټوله دنیا بې خبره ده. او چې کم خلک د قرآن درس کوي، هغه ټوله د روایاتو په رڼا کې کوي چې څنګه بخاری، مسلم، ابو داود د قرآن والا اشیان ترور مروړ کړي دي، ځان پسې راکاږلي دي، د قرآن تفسیر ټول خلق غلط کوي. خدای ته وګوره، قرآن سره رښتیا جوړ شوی وعده مو ده، الله په کتاب مو وعده ده. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین. یا الله د حضرت جمع ایمان کامل نصیب کا، رب موږ ته ایمان نصیب کا، اول بیا به کامل نصیب کا. خدای پاک زموږ گناهونه معاف کا. یا الله ته زموږ حاجت روا، مشکل کشای، زموږ شرعی حاجتونه پورا کا. زموږ د عمل کې امن راولا، قانون د قرآن او د سنت راولا. یا الله زمنگا کم افسران چی رشوتونه اخلی، ظلمونه کوي، او دا ملک خرچ کړي دی، او دې ملک بدامنیانی د چا د لاسه دیره بدغه افسران د ملک اورکی. یا الله مونږ ته خاص افسران راکی. یا الله مونږ ټول صحیح مسلمانان او په قران پوي کی. رب زمنگ نوجوانان په نور دینونو باندې لګیا دي، تباکی کی. یا الله د قران دین مونږ ته نصیب کی. اللهم ربنا آتنا فی